ویډیو کوي زمونږ کې منیم دی ته بیک باندې براشي احسان دی راوي سره ملګری زمونږ سره لالا څنګه لالا باندې مشهور دی مینی خان څنګه چې نوم د مینی مینی دی دغه شان د مینی نه ډک انسان دی الله دې مونږ سره ژوندې لري الله دې عمر کې برکت واچي او ملګرو ستاسو لپاره دغه ویډیو جوړو څنګه موږ چې تاسو هم د دې ویډیو ته خپل خپل وخت شاته یو خپل افکار دي تجربو دي چې می ته وایي نو یو څو شعرونه هم ډالۍ دي ستاسو لپاره چې لالا چې زړه چاله څنګه ورکم په هیچا مې اعتبار نشته زړه چاله څنګه ورکم په هیچا مې اعتبار نشته دی مطلب اشنا دي ټول د خدای د پاره یار نشته دی زبردست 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 هسي د زلونو قاتلان دي وفا نه پیژني هسي د زلونو قاتلان دي وفا نه پیژني خپلی مدام کوي جفا بلې څه کار نشته دی واه او بل شعر دی چې احسان صاحب چې میخانه کې چې آشنا نشته مزای نشته د چا په سترګو کې اوس هغه شان خمار نشته دی او هغه محفل د مازیګر هغه ګودرې نشته هغه محفل د مازیګر هغه ګودرې نشته هغه د غره د سر ټپا او یک هزار نشته دی مننه هغه محفل د مازیګر هغه ګودرې نشته هغه د غره د سر ټپا او یک هزار نشته دی او د پښتنو چې ثقافت و د پښتنو د ثقافت چې نمونه وکمه زبردست د ثقافت چې نمونه وکمه هغه اجره هغه منګي هغه ستار نشته دی زبردست د پښتنو د ثقافت چې نمونه وکمه هغه اجره هغه منګي هغه ستار نشته دی او د کلی پیغلی چې بهر ماجیګات للی ورلا او کلی پیغلی چې بهر ماجیګر للی ورلا هغه چینه هغه یخ سورې د چینار نشته دی زبردست په خوانه دور ته ساده او خوشکون مو پکې او په خوانه دور ته ساده او خوشکون مو پکې وسته هر څومره سہولیات کې قرار نشته دی او زبردست او اخیری شعر دی چې پدوان رانغ له خدما د مرګ نه پس کې راشي او ژوند را نغله خو زما د مرګ نه پس کې راشي ارمان به وکړي بیا به وایي چې ګل یار نشته واه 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 زبردست ډیر علاقه